DAS360 او نتورک فنکشن نتورک DAS وته ویل کیږي. سو DAS360 فنکشن څه د پاره کارول کیږي سبا د نسو کوېشن کوي. نو DAS360 فنکشن از یوز ټو فایند د ډیفرنس بټوین ټو ډیټس د دوه تاریخو ترمنځ چې کوم دی تاسو ته مختلف وال روباسي ډیفرنس روباسي. مثال لکه وګوره دې ځای کې زه ورکوم چې سه سٹارټ ډیټ یو کس امپلوی دی کارکونکي دی او امپلوی چې کوم دی یا ساته دغه سٹارټ ډیټ چې کوم دی یو دی او اینڈ ډیټ ایبل دی. زه غواړم چې دغه روزي معلومی کوم چې آیا د دې تاریخ نه دې تاریخ پورې دی کس څومره کار کړی دی څومره روزي کار کړی دی. نو دا ټوټل ډیز بس سنگ معلومه ما دا ټول روزي بس سنگ معلومه ما. نو ګره ډیر پاسان سره معلوم ولې شي تاسو مساوی صرف دې ځکه بور کې ډیز 360 دا بولی کې تاسو او دا غنه بعد چې کم دی ګره دا سٹارټ ډیټ کوما اینڈ ډیټ پدې ځنه والے باس سٹارټ ډیټ کوما اینڈ ډیټ لاڑی وعلیکم السلام غرزری شروع کړی ده ښا دیس 360 یاد ساته دا موږ سره د دوه ډیټس ترمنځ نو کلم چې تاسو دیس 360 واچوې سلیکټ وګوره ډیر ایزی سٹارټ ډیټ اب تاسو والے اینڈ اینڈ ډیټ په تاسو والے باس. نو کولی شئ چې نمبر آف ډیز تاسو روباسه یو کس لا ڈیلی ویجز چې کوم دی هغه څومره ورکوي مطلب د یو ورځې معاش $10 دی نو د دومره ورځې معاش په ټوټل څومره شي. نو ګوره سونه ایزي طریقې سره مساوي دس ون ملټیپلایډ بای د ډیلی ویجز انټر کا. نو کو یو کس د یو ورځې معاش دومره لی نو د دومره ورځو په تاسو سره دومره کیږي ٹھیک ہے نا. نو سبا دا نسوک تپوس کی جدا غصی او فیکٹ شیٹ را تا جوڑ کا یو کس دا دیر ٹیم نا دیر ٹیم پوری کار کردے دی نو دا غید وجہ نا یا سا دیتا سو دا ڈیز 360 فنکشن کارو لیشے دا ڈیز 360 فنکشنز نا بات چکم دے نیٹورک ڈیز دے والیکم سلام نیٹورک ڈیز نیٹورک ڈیز سشے دے سبا دا نسوک تپوس کی سم باڈی کین آسک یو دس کوئسچن چی دا نیٹورک ڈیز دے سشے سنگے مونگ یوز کو دے زینا نو یا ساتے نیٹورک ڈیز فنکشن از یوز ٹو فائنڈ دا ڈیفرنس بٹوین ٹو ڈیٹس ہیونگ نو ہالیڈیز. رخصتیاں نہیں پکی نہیں پا امریکا یورپ کے دورز رخصتیاں نہیں دی شمبا یک شمبا اگر تیو باسی ہوئی نیٹ ورکنگ ڈیز نیٹورک ڈیز یاد ہی کا نا نیٹورک نہ نیٹورکنگ ڈیز نیٹ ہوئی باقی ماندا تھا ورکنگ ڈیز پکم اور سبائیں تاسو کار کرے عمدہ سینیریو برا والا ما دا بس کاپی کما اور دا با انٹر سر پیسٹ پہ کم دے سے نا نگورے کچر تا سو دے زینا سر ڈیٹا ہوتا ہے سائن کما چبئی دا کا ٹوٹل ڈیز بسونا ما سر رازی بغیر دور زرخ ستیانو نا نو مساوی نیٹورک ڈیز بتا سولی کے دلتا اور ایک گرمہ کھلا نہیں بھی لیچی یہ سونو اتا چرتے ہو سب ہو رہے اسی طریقے سرا نیٹورک ڈیز امقا اول سٹارٹ ڈیٹ انتخاب کا بیا اینڈ ڈیٹ انتخاب کا دیزے نماز اگر انٹر ہے کا بدون دا دو روز رخصتیانو نا دا روز رازی او چھ رخصتی پا کینو دا روز رازی کو فل ویک کار کے نو دغ دی کو دو روز رخصتیانو کے دم روز برازی نگر سومر آسان طریقے سرا نیٹورک ڈیز چکم دے کدا تاسو کاروے کنا
نو ګره سومره آسان نتورک ډیز بتا سواله اول بس سٹارٹ ڈیٹ والے بیا با اینڈ ڈیٹ تا سوالے واسطے سر اینڈ ڈیٹ دا بوالے ہاں بالکل اس ماده کو سوئچ نہ افغانستان کی خیور ز رخصتی دغه سره بس کوم نو زبدا سے کارو کم چې دا یور ز رخصتی به روبا سما نو اول مال معلومول دی ټوټل هالیډیز ک دوه ز رخصتی ان کین سومره برازی نو مساوی د دی ورځ نه بس دا ورځ منفی کما انټر به کم دا د دوه ز رخصتی ان ما سره راسی کچر ته داما سره 2007 راځي نو دوم رخصت یانه بر کو زم چې د یو ورځ رخصتی روبا سما نو دا په دوه باندې تقسیم به کم کنه چې کلم په دوه تقسیم کم نو کو یو ورځ رخصتی کوم نو دوه رخصت یانه حاصل راځي ها بالکل اوس په سو کما مطلب زدا افغانستان امپلویز د پاره کوما نو مساوی دیر ورځ سره با جمع کم یاد ساته دا نو کو یو ورځ رخصتی کې دومره برازي ک دوه ورځ رخصتی کې دومره برازي مطلب تاس رستے شی دا سی مطلب دانی چې ما د دیر وزن دا منفی کنو مالې دا رخصتی ان رات را کړی چې د دې ترمنځ کا رخصتی نه کینو دا دی او کو رخصتی کینو دا دی تاسو را اوس پدې کې د ورځ رخصتی ان وي اوس دا رخصتی ان ما د دینه دا منفی کنو ماته دا ورځ رات را کړی دا رخصتی ان ما ته را کړی چې ټوټل هالیډیز دومر راځي اوم دا ورځ ما په دوه باندې تقسیم کړو ماته د یو ورځ رخصتی رات را کړا او دغه نه پس د سر مات دا دوان میو بل سره جمع کړل نو کو یو ورځ رخصتی کې دومره برازي او کو دوه ورځ رخصتی کې نو ستا به دا عادت به دا سر راځي دا نو باید تاسو دا یو سو خبر زین کې یاد وساتئ راځم دې زنه یو بل ټیپ شروع کوم چې ته فاینانشل فنکشنز وته ویل کیږي